شرولین چې څومره دی الحمدلله پرمختګونه لري، وطن په ښکلا کې تاسو ګورئ یوې ورځ نه بله ورځ ته ترقي کوي. په دغه رنګ په صحت کې زموږ تاسو په بیا رغونه د نورو پروژې چې کومې د انکشافي پروژې لکه د کوشتپې کانال او د نور ټول په خپل امکانات الحمدلله روان دي. دغه راز خلیفه صاحب وویل تیر جمهوریت دنیا په رسمیت پیژندلی و، مرستې یې ورسره کولې، خو پر موږ بندیزونه دي، حتی د افغانانو شتمنۍ یې کنګل کړي دي. مګر برکت شته، الله جل جلاله به مو له دې امتحانه سرلوړي وباسي. دلته که تاسو فکر وکړئ د تعامل په وجه تیر جمهوریتونه چې کوم جمهوري نظام او ټولو دنیا په رسمیت پیژاندو، د ټولو دنیا پیسې ډالر ورسره وي، پوځونه ورسره وي، خو برکت نه و. الحمدلله نن موږ رسمیت نه لرو خو برکت لرو. موږ په چا تنقید اعتراض نه کوو. هغه څوک چې دلته بهرنیان راولي، ملي منافع، اسلامي منافع خو په بل چا پلوري، دا به څنګه د وراثت دعوا وکړي؟ الحمدلله د ملک اصلي وارثان دغه خلک دي چې نن موږ تاسو په ټغر سره ناست یو او یو وحدت اتفاق مو وساتو، دا تفریقې مې ختمې کړې. دا وارثان دي 20 کاله دوره د جهاد یا نیمه پړۍ د جهاد دوره هم تېره کړه، تر خپل موقف یې تېر نه کړلو، د خپل عارضي امامیت او د هر څه د مال او د دولت دفاع مې وکوله. اصلي وارثان دغه خلک دي. اسلامي ژمنه علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله دوی ته ورکړې ده. د هغې ژمنې له مخې تاسو وګورئ من حیث امارت چېرته د چا نه انتقام اخیستی، خامخا یو خودسرانه عمل به شوی، هغه بیا عدالت و محکمې ته راکش شوي دي.